افغانستان جدی ډیرو ګرانو لیدونکو وخت مو خیر سلام می ومنئ هیله د جوړ روغ پاک او خوشحاله بیاست دا د کابل ښار د احمدشاه بابا مینې اړوند د ارزان قیمت سیمه ده او زه نن دې سیمې ته د یوې ویډیو جوړولو لپاره راغلی یم نو هیله ده دا ویډیو چې زه دلته درته چمتو کوم تر پایه راسره وګورئ او هیله ده چې خوښ مو شي او خوند ترې واخلئ ګرانو لیدونکو زموږ یوټیوب چینل هم درسره سبسکرایب کړئ ډیره مننه چې زموږ لیدل Chao, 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 گزارشات اجتماعی است. مخ خو بیخي ډېر پکې راغی نو هغه بېت سړی دی وره تنګی ځوان دی کوم یو هغه وګوره هغه خولۍ چې په سر ته پکې قربان میرا پیستا ہوا تھا وہ اور دا ڈیرا لک سرا جی ہاں سارے یار ہلو سینا اس طرح نہیں دیا ہوا ہاں اس طرح
ارزانه دي اماره تدي اګه مختن ساغلری مون ستاسو د کیمرې له دیره تاو کس دی لګوغه دی چې دا یاد راغی دغه تاو کس دی لګوغه دی وګه کې ګراسه لګو چې نه به شي کې لګوغه دی څه راغله درپا Yo voy a la torre, le estoy bajando. No, no, no. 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 Yare yani diyor. Jordi. Haydi. Nasıl diyor da? Çare. Mama begini. Ada kan? Dia awak kesana ni di depan tu. افغانستان اچ ڈی گرانو لیدون کو د دې ویډیو د لیدلو لپاره تاسو ډیره مننه کوم تر بیا وبلی ویډیو ما ته اجازه راکئ
تاسې ښه وخت ولرئ، ښه ژوند ولرئ. په مخه مو ښه، ډېره مننه.